نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د افغانستان اسلامي امارات قدرمنو مسؤولینو، د کابینې محترمو وزیر صاحبانو، د رسنیو شاغلو استازو او په تالار کې ناستو ټولو میلمنو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله لرم چې ټول به جوړ یاست او د ژوند چارې به مو ښه روانې وي. لومړی له هغه کسانو مننه کوم چې دغه ناسته یې ترتیب کړې ده. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، د افغانستان اسلامي امارت د بیا ځل واکمنېدو څخه له یو کال ډېره موده کېږي، او الحمدلله د تېر یوه کال په جریان کې یې ښې لاسته راوړنې لرلې دي. د افغانستان اسلامي امارت د تېر یوه کال لاسته راوړنې له خپل ملت سره شریکې کړې او د ملت له لوري وستایل شوې. زه هم دلته د یو څو نمونو یادونه کوم چې عبارت یې له لاندې مواردو څخه. په ټول هیواد کې د شرعي نظام حاکمېدل، اداري اختلاس او د تریاکو کښت بندېدل، ملي بودجه له کورنۍ سرچینو ترتیبول، د بهرنیو اسعارو پر وړاندې افغانۍ باثباته پاتې کېدل،